ټاکل شوی د دیموکراتانو ملي کنوانسیون نن شپه د کاملا هریس په وینا سره پای ته ورسیږي. په دې وینا کې به میرمن هریس رسما د نومبر د جمهوري ریاست په ټاکنو کې د خپل ګوند کاندیداتوري ومني. د خبر نو جزیات د خپل همکار ایوب خاورین څخه اخلم چې په شیکاګو کې د کنوانسیون د ځای پروګرام سره مل شوی دی. خاورین صاحب ستړي مشئ، په خیر راغلئ. د دیموکراتانو د انتخاباتي ټکټ د مرستیال ولسمشر کاندید تیم والز وینا ته خلک ډیر په تمه وو، هغه څه وویل او ځان یې څنګه نورو ته معرفي کړ؟ سلامونه خایسته جانې، تاسو درنو اوریدونکو ته سلام په وړاندې کولو سره ټیم والز هغه څه وکړل چې خلکو یې تمه کوله. د ولسته یا امریکانو ته ځان وروپېژاند چې زه ستاسي په څیر یو عادي ژوند مې کړی ده. په یو واړه کلي کې زیږېدلی یم، لوی شوی یم، او بیا په یوه لیسه کې ښوونکی وم، او په هغه لیسه کې د فوټبال د ټیم روزونکی وم چې د فوټبال ځکه ډېر دلته د مینوال ډېر لري، او د فوټبال روزونکی یا مربي هغه یو ځانګړی حیثیت لري، خاص مینه او خلک ورسره کوي ځکه د خلکو اولادونه روزي، نه یوازې په لوبه کې بلکې د لوبې ته چې کړه ځوانان څوک یو روزونکی ته ورکی یا روزونکی ګماري د هغه اخلاقو ته کتل کیږي، بشپړ یو شخصیت تر جوړوي. او بیا وایي چې له هغه ځایه همدغه خپلو شاګردانو تشویق کړم چې زه باید دا څه چې د دوی سره کوم د ټولې امریکا لپاره وکم. د خپلې کورنۍ ستونزې هم بیان کړې، ولسته وویل چې زه هم همداسې ستونزې لرم. د برنامې سرټکه یې زوی جوړ کړ، ګس والز د ولارسو، او وچ داز ما پلار ده او داز ما پلار ده ام دغز ما پلار ده. دا یو ډول رواني په یو شکل سره چې هغه فکری تمرکز نه لري داسې وستونز څخه کړیږي. پلار یې د دې یادونه هم وکړه، او د لور یادونه هم وکړه چې هغه هم د یو طبي پروسیجر له لارې چې دوی ورسره کړېدل زیږېدلی ده. نو دا یې د ولس سره کامیاب سو تحلیل مبصرین ټول رسنۍ هم دا وایي چې ټیم والز د ولس سره ځان پیوند کړ چې زه دغه چې څه ډول تاسو ژوند کوي زه ستاسو په څیر یم، نو بالاخره زه بس هلته که سپینې ماڼۍ ته هم ولاړ سم یا کامیاب سم ستاسو لپاره به کار کوم، ستاسو غم به خورم. بلې، د کنوانسیون د دریمې ورځې نور سرټی کې څه وو؟ کومو مشهورو نورو څیرو د کاملا هریس ملاتړ وکړ؟ د دیموکرات ګوند اوس زه په دې فکر یم چې دا نن څلورمه ورځ وروستۍ ورځ به دلته څوک پاتې چې هغه ویناوي به وکړي، ځکه دوی په دې خپل لیست کې ځینې داسې ناڅاپه یا هغه تر مخ نه اعلان کړي چې خلک ورته لیواله سي او بیا سرټیکیو خبرونه جوړ کړي. پرون بل کلینټن وینا وکړه، پخوانی ولسمشر، او هغه وویل چې دا زما 11م کنوانسیون د 250 کال کېږي چې په دې کنوانسیونو کې برخه اخلم. 11م هغه د خپلې تجربې په رڼا کې وویل چې کاملا هریس به ستاسي غمخوري ستاسي لپاره به د ولس لپاره به کار کوي، او په مقابل کې ځکه دلته اکثریت وینا او تمرکز په همدې و چې د پرتله کې سره دواړه د دواړه کاندیدان سره پرتله کې خپل کاندید ډېر ښه غوره وښي. په دې راپور کې ځینې سرټیکې مار اخیستې دي. د امریکا د منیسوټا ایالت والي تیم والز د دیموکراتانو د ملي کنوانسیون په دریمه ورځ د ولسمشرۍ د معاونیت لپاره د دیموکرات ګوند کاندیداتوري ومنله. په شیکاګو کې د دیموکراتانو د ملي کنوانسیون په دریمه ورځ د نیو جرسی سناتور کوري بوکر د شپې د بحث موضوع بیان کړه. دریمې شپې ته ښه راغلاست او نن شپه د ازادۍ په اړه ده. که څه هم یو شمیر ویناوالو د سخت جنین د حقوقو د چاپیریال د ستونزو او سرحدي امنیت په اړه خبري وکړي، خو ډیری ویناوي په دې متمرکز وي چې د امریکا ولس د نومبر په ټاکنو کې د څه ډول انتخاب سره مخ دي. د کاملا هریس او ډانلډ ټرمپ پرتلې وکړه. کاملا هریس د خلکو لپاره، او هغه بل کس چې اوس د لومړي ځل په نسبت لا ډیر د خپل ځان او یوازې د ځان په اړه غږیږي. پخوانی ولسمشر بل کلینټن د غونډې مهم ویناوال وو. کلینټن چې د 1922 راهیسې د دیموکراتانو په ټولو کنوانسیونونو کې ګډون کړی، په سپینه ماڼۍ کې خپلو تجربو ته په اشاره تشریح کړه چې ولې دی فکر کوي کاملا هریس د ولسمشرۍ لپاره غوره انتخاب ده.
کاملا هریس به زموږ د مشکلاتو د هواري لپاره کار وکړي، له فرصتونو څخه به استفاده وکړي، زموږ ویره به کمه کړي او دا ډاډ به رامنځته کړي چې هر امریکایي که هر چا ته رای ورکړی وي خپلو هیلو ته د رسیدو فرصت لري. خو د دیموکراتانو لپاره مهمه شیبه هغه وه چې د منیسوټا والي تیم والز د ولسمشرۍ د معاونیت لپاره د خپل ګوند کاندیداتوري ومنله. دا زما د ژوند ویاړ دی چې د متحده ایالتونو د ولسمشرۍ د معاونیت لپاره ساسي کاندیداتوري منم. د غونډې ډیری ګډونوالو او په ټول هیواد کې اکثریت کسانو ته چې د کنوانسیون جریان یې په تلویزیون کاته د والز وینا یو ډول د معرفي وینا وه. زه د نبراسکا په بد سیمه کې لوی شوی یم، هغه ښارګوټی چې 400 کسان پکې ژوند کوي. زما د علي لیسې په ټولګي کې 40 کسان وو او هیڅ یو یل ته نه دی تللی. خو زه غواړم تاسې ته ووایم په یوه واړه ښار کې لویېدل داسې وي چې تاسې زده کوئ څنګه د یو بل خیال وساتئ. والز چې یو پخوانی نظامي پخوانی ښوونکی او د علي لیسې د امریکایي فوټبال او باسکټبال د ټیمونکو روزونکی وو، په وینا کې دا څرګنده کړه چې د نوموړي د ژوند دغو پیښو هغه څنګه سیاسي ژوند ته چمتو کړ. همدا لوبغاړي او زما شاګردانو چې زه یې کانګرس سیالیو ته د درېدو لپاره وهڅولم، زه یې ولیدم چې د هغوی د ودې لپاره څومره هیله لرم، د ټولو د ښېګڼې لپاره ژمنه، داسې فکري توافق چې موږ ټول پکې سهیم یو، او دا باور چې یو کس کولی شي خپلو ګاونډیانو ته واقعي تغییر رامنځته کړي. والس د وروستي ویناوال په توګه د شپې د شعار یعنی آزادۍ تشریح دغه ډول وکړه. کله چې موږ دیموکراتان د آزادۍ په اړه خبرې کوو، هدف مو دا دی چې آزادۍ تاسې او هغو کسانو ته چې پر تاسې ګران دي ښه ژوند جوړوي. آزادۍ تاسې ته موقع درکوي چې د خپلو صحي خدماتو په اړه خپله تصمیم ونیسئ، او ستاسې د ماشومانو آزادۍ چې ښوونځي ته ولاړ شي له دې ویرې پرته چې په ښوونځي کې به ویشتل کیږي. ټاکل سوی ده د دیموکراتانو ملي کنوانسیون د پنجشنبې په ماښام د ګوند د نوماندې کاملا هریس د کاندیداتوري د منل کېدو په وینا سره پای ته ورسیږي. د سیال جمهوري غوښتونکي کاندید ډونالډ ټرمپ خبره بیا هغه په شمالي کارولاینا کې پرون وینا وکړه او دا په هغه باندې د قتل د هڅې وروسته لومړی ځل و چې په آزاده فضا کې وغږېد، او هغه بیا په بهرنیو سیاست او په ملي امنیت په مسلو باندې ډونالډ ټرمپ بایدن او کاملا هریس دواړه ګرم وبلل. په اروپا کې وایي جګړه پیل کړې ده، تر ټولو لویه جګړه دوهمې نړیوال جګړې نه وروسته. په منځني ختیځ کې د ابراهیمي تړونونه یا اکورډز لاسلیک کړي ول، جګړې پای ته رسېدلې وې، دغه حکومت کې بیا پیل شوې دي، داعش له منځه وړی وو، دا ادعا ټرمپ وکړه. او په افغانستان نه یې په مشخصه توګه بیا وویل چې په شرمونکي ډول راووتل او له الوتکو بیچاره افغانان را ځوړند وو. غوږ نیسو ورته. د هیچا به هغه بوږنوونکي انځورونه هیر نه شي چې دوی څه ډول له افغانستان څخه ووتل. بیچاره افغانان د امریکایي کارګو الوتکو په ټایرونو پسې ځوړند وو، او 3000 فیټه په هوا کې وو چې لاندې راوغورځېدل. خونخواره ترهګر له زندانونو راووتل، او بایدن او هریس بګرام ورته تسلیم کړ چې په نړۍ کې تر ټولو لوی نظامي هوایي میدان دی. موږ یې په جوړولو میلیاردونه ډالر لګولي وو. ډونالډ ټرمپ نن اریزونا ته ځي او کاملا هریس به دلته خپل نوماندۍ ومني او د شکاګو غونډه به پای ته ورسیږي. بله، نن وروستۍ ورځ ده. تاسو هم بیرته واشنگتن ته په خیر ستانه شئ. ډیره مننه له تاسو نه. کور ودان.